Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. The Mashriq Leads Sarazim Salman Ali Shah Katun ko tol malk ke tajiran o ehtijaj kada o aubyanan umda hukumat o tajiran tarmanza kamyab muzakirat ushu. Daga muzakirat o napas takriban yawolas pointu ne yani nokto bande hukumati charwa ki umda garangi da tajiran o chukum community da al Pakistan anjuman tajiran community agai padebane razaman shivi di che pa daga kum yawolas nukti di padebane ba hukumat o dai dwara yawbal sara mrast تکوی خوبل طرف تا بیا هم یوداس نقطه پدې کې تقریبا د سلور پنځم میاشتو لپاره پاتې شوی دا چې کوم د شناختی کارت باندې د کاروبار کولو خبر اوا چې اغه د پسته پاغه باندې تاجرانو احتجاج شروع کړو او په اپریل کې هم چې کوم د په جولای او په اپریل کې هم د احتجاجونه کړو او اوس یو ځل بیا تقریبا د غدورې نه صرف په پیښور کې بلکې د خیبر پختونخوا نور ضلعو سره سره د پاکستان هم چې کوم د پنجاب سند او بلوچستان کې هم د غلطه کې احتجاجونه شیو نن حکومت او د تاجر برادری ترمنځ دغه مذاکرات شو کامیاب شو بل طرف ته کومګه وګورو نو دغه احتجاجونه صرف یا د تاجرانو نه دي طالب علمان هم په احتجاج باندې هم دغه رنګي صرافان زرګران چې کوم دي اغه هم په احتجاج باندې دي د اوړو وال هم په احتجاج باندې دي د ملون وال هم په احتجاج باندې دي او همدغه رنګي نور هم امکان سرګندګي چې کوم نن خبر مغدرا غلې دي چې اوګرا لخوا یو زلبیا سمری لګلی شوی دا چې د پټرول مصنوعات او پکیمتونو کې اضافه حواله سره اخر دا ملک په څنګه چلیږي په دې حواله سره بنن پروګرام کې خبره کوو چې حکومت سره سم متبادل شته دی او کنه او سداسي وخت په هم راشي چې د غریب لست به ریلیف ورکړي شي سداسي خبره هم به هم د غریب خلک ووري چې غریب خلکو ته به ریلیف ورکړي شي کنه بس هر ورځ او هر میاشت د ګرانې یو نوې بمبا په دغه غریب ولس باندې گزاریږي یو طرف ته د وړو په قیمتونو کې اضافه کیږي بل طرف ته اشیاء خوردونو شان د خوراک سکاک په قیمتونو کې اضافه کیږي همدا شان د سبزیانو قیمتونو هم نن سبا د اسمان سره خبرې کوي بل طرف ته د پټرولو قیمتونو چې کله هم سی واقعي نو ور سره نه صرف د وړو بلکې عام خوراک چکم یا د عام ژوند چکم استعمال شي زونه دی هغه قیمتونو کې هم ورست رضا اضافه کیږي کمون بیا د مزدوری حواله سره خبرو کو نو غ غریب خلکا تروسه پورې اغه مغرنګ مزدوری دا او غي مشکلات سره مخ تي اغه اومدا وای چې مونږ خپل فریاد چاته وګړو د پروګرام لومبي برخه کې بنن مونږه په دغه حواله سره خبره کو چې آیا س داسې وجوهات شته د سداس امکان شته چې حکومت په دغه غریب ولستا څخه خبر هم اوري او کنه دغه احتجاج چنن کوم ختم کړی شو علامتي احتجاج بیا هم د تاجران لخوا جاری وي دا به حتمی او فیصله کله پوری وکړی شي همدا شان د پروګرام دویم برخه کې بنن مونږ خبره کو چې بلدیاتی انتخابات چې د کوم حکم وزیر اعظم عمران خان صاحب هم ورکړو چې دسمبر پورې دی بلدیاتی انتخابات خیبر پختونخوا کې وکړی شي سداس امکانات شته چې دغه انتخابات یعنی بلدیاتی انتخابات اوس خیبر پختونخوا کې وشي وکنه دا حلقبندانو حوالی سر بهم پروگرام کی خبر کو الیکشن کمیشن چارواکو سره رابطے کول کوشش کو چغی تروسه پوری سمر حلقبندیان کڑی دیو تروسه پوری لوکل گورنمنٹ پدیڑا باند سو کو حکومت کی اپا حکومت چکم دے اغی پا دغه بل کی پدا ایک کی پدا قانون کی تبدیلیان هم راوسته خو بیا هم تر لری پوری لری لری پوری داسې آثار نخ کاری چی صوبائی حکومت دی کال کی الیکشن کول د پاره تیار دے هم د غرنگی جماعت اسلامی هم د بلدیاتی انتخابات زر تر زرا کول مطالبه کړی د اوای چې حکومت د ټال مټول نه کار اخري اخلی او دغه نه غوړي چې دغه انتخابات زر تر زرا په خیبر پختونخوا کې تر سره شي همدا شان د پروګرام دریمه برخه کې بنن مونږ خبره کو چې د باچا خان یونیورسيټي چې کوم 400 کې دا یعنی باچا خان یونیورسيټي 400 کې د اګریکلچر ایم فیل سټوډنټانو داخلو اډورټایزمنت شو پاغه کې بیا تقریبا یو لستنانو یعنی طالب علمانو داخلي چې کوم دی اغه کړی یو پاغه کې یو لستنانو د پاره زې مختصو اتو تنانو فیسونه جمع کړی وو دوه تنانو درې طالب علمانو چې کوم دی اغه فیسونه نو جمع کړی باچا خان یونیورسيټي انتظامی دغه تو کسانو ته هم دا چکم دی اغه منسوخ کړی دی ایڈمیشن یعنی داخلی ورته منسوخ کړی دی او وای چې اوس با دوی ته خپل پیسې په درې ورکینګ ډیز کې واپس ملاوي شي دی چې د داخلي کوم فیسونه جمع کړی دی اوبه دوی ته واپس ملاوي شي کچری دی د پدی هړه به مونږه کوشش کوو د یونیورسيټي انتظامی سره چې خبرې وکړو چې آیا اته طالب علمانو ته غي ایم فیل ډیگری نشي ورکول هغه ته سہولیت نشي ورکول چې کوم لسته تنان ته ورکول شي پدی کې ټیکنیکل وجہ صدا دغه ټیکنیکل وجہ معلوماتو کوشش وکوم دغه رنګي د ایم فیل هغه طالب
عنوان سره به هم خبرې کوو چا چې د امفیل ډیګری دپاره خپل فیسونه جمع کړي وو اوس ور سره بل لار هم نشته دی چې کوم خواته لاړ شي. دغه درې واړو موضوعاتو باندې پروګرام کې خبره کوو، خو راځو خپل لومړی موضوع ته چې ټول ملک کې احتجاجونه جاری دي. یو طرف ته آزادی مارچ په نوم باندې ټول اپوزیشن جماعتونه راوځي شوي دي، هغه خپل احتجاج کوي. بل طرف ته 13 ورځ تقریبا دوه ورځې چې کوم دی دغه احتجاجونه د تاجرانو لخوا هم شو، پیښور کې هم ټول دوکانونه او بازارونه چې کوم دی هغه بالکل بند پراتو، کاروبار ټول په ټپه باندې ولاړو. تاجرانو د حکومت نه مطالبه کړې وي چې هغه ته دي په ټیکس کې چوټ ورکړی شي، په چې کوم اخو دی خو ټیکسونه اکسترا ټیکسونه په دې باندې لګولی شوي دي هغه دي لنه کړی شي. په دغه کې ټول نه یو مهمه چې کومه مطالبه وه د تاجرانو هغه دا وه چې د شناختي کارت شرط، یعنی په شناختي کارت باندې د 50 روپو چې څوک هم کاروبار کوي هغې نه به شناختي کارت کاپي ښودل شي. په دې اړه باندې هغه شرط تقریبا 4 میاشتو دپاره لرې کړی شوی دی او د 3-4 میاشتې پس په دغه مطالبه یعنی دغه قانون یو ځل بیا لاګو کیږي. په دې حوالې سره نن چې کوم مذاکرات شو د حکومت ترمنځ او دغه رنګې د تاجر برادری ترمنځ هغې د پسته بیا هغې پریس کانفرنس وکړو. په هغه پریس کانفرنس کې د خزانې مشیر عبدالحفیظ شیخ هغې په دې اړه باندې وویل چې 11 پوینټونه یعنی 11 داسې نقطې دي چې په هغې باندې حکومت او تاجران رضا شو. هغه څه نقطې وي هغه ورو بیا راځو په دغه موضوع باندې نورې خبرې کوو چې د دغه تاجرانو ترمنځ او د حکومت ترمنځ دا مذاکرات شو. آیا داسې خو نه ده چې 4 یا 3 میاشتې پس په بیا دوی په روډونو باندې په سړکونو باندې وي؟ د عبدالحفیظ شیخ لخوا دغه 11 پوینټونه ورو بیا راځو په دې خبرې کوو. نمبر 1 کې 10 کروڑ تک کی ٹرن اوور والا ٹریڈر 1.5% ٹرن اوور ٹیکس کے بجائے 0.5% ٹرن اوور ٹیکس دے گا. نمبر 2 10 کروڑ تک کی ٹرن اوور والا ٹریڈر ود ہولڈنگ ایجنٹ نہیں بنے گا. نمبر 3 سیلز ٹیکس میں رجسٹریشن کے لیے سالانہ بجلی کے بل کی حد 6 لاکھ روپے سے بڑھا کر 12 لاکھ روپے کر دی گئی ہے. نمبر 4 کم منافع رکھنے والے سیکٹرز کے ٹرن اوور ٹیکس کا تعین 10/9 کیا جائے گا جو تاجروں کی کمیٹی کی مشاورت سے ہوگا. نمبر 5 جویلرز ایسوسی ایشنز کے ساتھ مل کر جویلرز کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے گا. نمبر 6 آڑتیوں پر تجدید لائسنس فیس پر عائد ود ہولڈنگ ٹیکس کا 10/9 جائزہ لیا جائے گا. نمبر 7 ٹریڈرز کے مسائل کے فوری حل کے لیے اسلام آباد ایف بی آر میں خصوصی ڈیسک قائم ہوگا. 20 یا 21 گریڈ کا افسر تعینات ہوگا اس میں اور ماہانہ بنیادوں پر ٹریڈرز کے نمائندوں سے ملاقات ہوگی تاکہ یہ جو سلسلہ ہے ہمارا بات چیت کا یہ مسلسل طور پہ جاری رہے. نمبر 8 نئے ٹریڈرز کی رجسٹریشن انکم ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کے لیے اردو میں آسان اور سادہ فارم مہیا کیے جائیں گے اور تاجروں کی کمیٹیاں نئی رجسٹریشن کے سلسلے میں بھرپور تعاون کریں گی. نمبر 9 1,000 مربع فٹ کی کوئی سی دکان سیلز ٹیکس میں رجسٹریشن سے مستثنا ہوگی اور اس کا فیصلہ تاجروں کی کمیٹی کی مشاورت سے ہوگا. نمبر 10 ریٹیلرز جو ہول سیل کا بزنس بھی کر رہا ہے ان کی سیلز ٹیکس میں رجسٹریشن کا فیصلہ تاجروں کی کمیٹی کی مشاورت سے ہوگا. نمبر 11 شناختی کارڈ کی شرط پر خرید و فروخت پر تادیبی کارروائی 31 جنوری 2020 تک مؤخر کر دی گئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو بھی فیصلے ہوئے ہیں باہمی مشاورت سے ہوئے ہیں اور انشاءاللہ اس کا ہماری قومی معیشت پر اچھا اثر پڑے گا. جی کتن کو تاسو د عبدالحفیظ شیخ صاحب دغه خبره واوري دي چې دغه 11 پوینټونه دغه 11 نقطې چې په دې باندې د دواړو حکومت او د تاجر برادری کامیاب مذاکرات شو. خو بل طرف ته اخیری نقطې باندې هم تاسو غور وکړو چې دغه د شناختی کارت کوم شرط ته د 31 جنوري 2020 پورې وي او غیر پسته بیا دغه شرط واپس بحالیږي. شبرزی دی د بی آر چیرمین هغه په دې اړه باندې سوای پریس کانفرنس کې هغه هم موجود و. دا ورو بیا راځو دغه موضوع مخ په وړاندې بوزو. سی
صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم 31 جنوری 2019 تک کوئی تادیبی 2020 تک کوئی تادیبی کاروائی کوئی نگیٹو یا پازیٹیو اگینسٹ بائر یا سیلر نہیں کریں گے ان لوگوں پہ جن میں جن کی کمی بیشی ہے شناختی کارڈ کے سلسلے میں. اس دوران میں کانفیڈنس بلڈ اپ ہوگا مگر جو قانون سی این آئی سی کا ہے وہ اپنی جگہ موجود رہے گا. جی کتن کو تاسد ایف بی آر چیئرمین شبر زیدی صاحب ہم دا خبر اور ہے چدغ شرط پر صرف اور صرف 31 جنوری یعنی او درشے میں جنوری کال وزر شلم پورے وی خواغے دے پس تب بیا دوی امدغا چکم قانون پاس کڑے امدغا چکم فیصلہ شیو اد ایف بی آر لخوا د خزانے وزارت لخوا دا و بیا واپس بحالی گی او بیا با چسوک د 50 روپو کاروبار کئی نو اغئی با تقریباً عمدہ شناختی کارڈ چکم شرط تے دا عمدہ رنگی بحال وی دین علاوہ چکم یولس نقطے پاغیبانی ہم دوی دا خبر ہو چې تقریباً 3 کروڑ پورے چکم ٹرن آؤٹ والا ٹریڈ دے نو دیاغ بد ہولڈنگ ایجنٹ نے بھی عمدہ رنگی نور چکم نقطے ٹیکسز ہم رقم کڑے شو دا بجلی بلونو کے ہم ور کڑے شو اجازت خو بیا بل طرف تا چکم نقطہ روچتشی ہوا چې د شناختی کارڈ شرط والا پدی والے سره خبرې کو دا تاجران و مشر پیخور کے اگئی دل تکی ہوئی سر خبر کو ملک مہر الہی صاحب مونگ سر ٹیلی فون لارے موجود دے ائی سر خبر کو چوس دغا احتجاج بسلور میاشت پورے تقریباً معطل بھی بیا بدوی کئی کسنگا پدیا والے سر دئی نور خبر کو ملک مہر الہی صاحب تاست پروگرام کے ہر کلے مہربانی کی شکریہ دارا تو وہ جی چے اول خطاس و مذاکرات شو کامیاب مذاکرات شو بیا چکم د شناختی کارڈ والا شرط تے دا شرط سے دے پدی کی تاجران تو سن نقصان دے د دې شرط دا او چې دې کې د دې دا وختو چې دا شناختی کارت مونږه والو د دکاندار سیل پتاو لګي او دا مونږه د دې شناختی کارت تھرو دکاندار کا وذ هولډینګ ایجنټ جوړول کوشش کولو یعنی ټیکسونه مونږه وګاټ نه آلو او دا ټیکس با میاش پر ته کم د سرکاري خزانه کې به جمع کوو او خپل گوشواره کې کم د سمرا د حساب کتاب وای هغه هر ما هر میاش کې چې کم د مونږه سنوں دے ایف بی آر کے پر جمع کرو جی زمونگا دے دپارہ دے نرشیز نا انکار کرے ہو زمونگا وڑا وڑا کاروبار دی اور زمونگا علاقہ چونکہ دہشت گردی نا متاثر دے لیکن پاکستان کے چرتا وڑا وڑا تاجران دی اگر انکم ٹیکس ورکے ہم نو گوشوارا کال نا پس اگر پر وکیل جمع کئی جی زمونگا دمرا تعلیم نشتا زمونگا یو ہو بغیر دا تنخانہ دے دا پارا کے کم دے عوام نا ٹیکس کلیکٹ کو او بیا میاش کے آغا یو اکاؤنٹنٹ ہو ساتھی جگہ حساب کتاب دو یو اکاؤنٹنٹ مونگا ساتھے لے نشو دا کاروباری اگے وجہ بندے جی دمرا کاروبار دلتا نشتا او بلدار جی زمونگا خپل دمرا تعلیم نشتا چے مونگا چے ار میاش کے گوشوارا با جوڑو التا جمع کو دی اصل کے وئی جی مونگا دا کم کارخانے دار دے یا امپورٹر دے دا اگے غلا چے کم آغا کئی ٹیکسونو دا مونگا دے ویل کہ آغا مونگا نیولو دا پارا چی کم دیتا سو تاوری چی تا سو داکومنٹڈ شی مونگا و تاوری ہو چی کل تا چی کم غلا کی گی زما دکاندار خونا دی ناسا خزے کی دیئے کہ ہم اس تا چی کم مہر الہی سے بس چی کم مذاکرات شو دا یولس نکتو بانی تاسو حکومت سر رضا شو حکومت تاو سر رضا شو پدی کہ اس تا اس تا سا فائدہ ہو شوا لیکن دا غصو چی آغی مونگا لیا مونگا چی کم ریلی بختو و زمونگا امدہ چارٹر آف ڈیمانڈ ہو لیکن زمونگا ایف بی آر چیئرمین کے باہر نہ راغلے دے آئی ایم ایس نا آگا دے بندے نن کے ایگریمنٹ کو گد آگا 15 روزو مخ کے کا در مصر وقت کے مذاکرات درے میں آکے مخ کے شروع شوی کم دقا ایگریمنٹ منے لے انہوں نے حکومت ہم تکلیف نہ ہو مونگا ہم تکلیف نہ بچو زمونگا خبر ام دقا دی جے کم ورکوٹ دکاندار دے دا چارٹ ٹرن اوور 10 کروڑ روپے پورے دے آگا سیل ٹیکس کے نہ دے پکار آگا اینڈ ٹو ماؤتھ دے امدغت چې کم د ریټرن اوور ټیکس باندې ټیکس راغلی او 1.50 دا موږ هغه ته ویل چې دا کې زیات دی دومره زمونږه هول سیلر چې کم دی هغه انکم نشتا هغه په خپل تاسو ته پته دی یو غړي ټیم کې 5-6 روپے ګټي یو چینی کې بوره کې 5-6 روپے ګټي نو 1.45 تنه ټرن اوور ټیکس ورکړي دا ډېر زیات دی نمونگا ویلے کہ مونگا آر کرا ٹیکس ورکڑا دے ٹیکس نے انکار نہیں ہوں و دا ٹیکس کم کئی کہ خلق چے کم خلق و کاروبار روان جی و زمونگا مطالبہ دا ہو کہ دا چے کم دے 0.25 طرح والی جی نو بار رہا حکومت اس پدے اگری شو دا اس چی کم مطالبات امن علی شو دا تاسو لخوا حکومت امن دا پرمننٹی کنا دری میں اشتے پس پا بیا دا غا مسئلہ واپس رو چتی گی لکا سنگا چے شناختی کارت شرط تے جی جی
داسې چل دی چې دا کوم دی زمونږ مطالبات او منل شو د دې بقاعده به دې قومي اسمبلی نه منظوري علی چې دا قانون جوړ شي جی چې آئنده دپاره چې کوم دی څوک راځي او مونږ سره چیړچاړ نه کوي شناختی کارڈ چې کوم معطل دی د دې دپاره بیا به هم خبرې کیږي کمیټیا نه جوړې شوې لیکن تین میاشت پورې خدا به معطل دی چا نه به څوک شناختی کارڈ نه غواړي صحیح ډیره مهرباني ملک مهر الهی صاحب د وخت را کولو کتونکو تاسو خبره واورې دي چې دغه واړو تاجرانو ته چې کوم دوی دغه احتجاج هم شروع کړی او دغه مطالبات هم کولو دینه وړاندې هم په جولای کې میاشت کې دوی احتجاج کړی او نه صرف دلته کې په پېښور کې بلکې د خیبر پښتونخوا مختلفو ضلعو کې یو ورځ په مکمله توګه باندې ټول بازارونه او ټول کاروباري سرګرمۍ معطل کړی شوې او دوی ویلي وو که چېرې زمونږ مطالبات ونه منلی شي نو دوی به بیا په اسلام آباد کې هم خپل احتجاج کوي یو ځل بیا دوی په اکتوبر ډیډ لاین هم ورکړی چې موږ به خپل احتجاج کوو احتجاج یې تېره ورځ چې کوم دی هغه وکړو بل طرف ته دا احتجاجونه خو دغه لړیانې خو جاري دي خو د حکومت لخوا هم بار بار په دغې ولس باندې د ګرانۍ بامونه چې کوم دی هغه وخت په وخت باندې ګزاریږي یعنې یو ځل بیا د پټرولو په قیمتونو کې د اضافي امکان دی همدغه رنګې د ډیزلو په قیمتونو کې هم د اضافي امکان دی چې کله هم د پټرولو یا د پټرولیم مصنوعاتو په قیمتونو کې اضافه وشي نو هغې د پسته بیا نور شیزونه هم ګران شي د وړو خبره هم مونږ بار بار پروګرام کې په دې باندې خبرې هم وکړي چې د اوړو هم شارټیج دی په خیبر پښتونخوا کې او چې کوم د اوړو تیلۍ قیمتو په هغې کې هم اضافه کیږي همدغه رنګې نن تاجرانو په دغې مذاکراتو کې دا خبرې هم نه دي چیړلي چې د سبزۍ په قیمتونو کې یعنی چې کوم د سبزۍ حوالې سره کوم تاجران دي د سبزۍ کاروبار کوي هغوی ته هم مشکلات دي او چې دا مذاکرات وشو نو هغې د پسته به دی دغه رنګې د اوړو یا د سبزۍ یا نور چې کوم د خوراک سکاک سیزونه دي هغې حوالې سره به هم حکومت سره مذاکرات کوي بهرحال نن چې کوم دغه یولس نقطو باندې حکومت او دوی رضامند شو او اوس د خپل احتجاج چې کوم دی هغه معطل کړو اوس په کاروباري سرګرمۍ همدغه رنګې جاري وي څه قانون به دې مرکزي اسمبلۍ نه چې کوم دی هغه به پاس کیږي همدغه رنګې د شناختي کارډ شرط په درې میاشتې پس یو ځل بیا بحالیږي خو بیا درې میاشتې پس بیا چې کوم دی په بل کالتیانې کال 2020 کې به پته لګي چې بیا دغه احتجاج تاجران یو ځل بیا کوي او که نه کوي خو څنګه چې ملک مهر الهی صاحب وویل چې دوی به خپل احتجاج بیا هم کوي که چېرې هغوی دغه شرط اون نه منلو دغه شناختی کارت شرط په حوالې سره نورې خبرې کوو پخوانی سینیټر الیاس بلور صاحب ټلیفون لار موږ سره موجود دی نورې سره په دې موضوعاتو باندې نننی مذاکراتو په حوالې سره خبرې کوو الیاس بلور صاحب تاسو ته مشرق لیډز کې هرکلی دا راته وایي چې دغه یولس نقطو باندې حکومت او تاجران رضا شو شناختی کارت شرط باندې دا ټول نوړمبۍ نقطه وه چې تاجرانو مخ په وړاندې کړي وه چې دا شرط ختم کړی شي 31 جنوري د پسته تاسو ته نه ښکاري چې دا مسله به یو ځل بیا راپورته کیږي بچي داسې ده چې دا د درنې په وجه باندې دا کار یو شو او دا 31 جنوري پورې دی او دا ویل کته جنوري دا قانون کې راغلی دی آئین به جوړ کړی دی جی دا چې قانون یې جوړ کړی کوس پورې سبلې تلان شي دا قانون نه ختم نشي دا ختم دی نشي جی دا 31 جنوري نه پس بیا به وجهي کی دا خبره په دغه شرط کې تاجرانو ته نقصان څه دی ټول نغټ نقصان ورته څه دی لگی نو وتدای چې دکانداران غریبان چې ده هغه موږ نه صبر زما صبر تو اورو مل چې ده اورو مل کې 50 روپۍ بورې نه شي ګټلې نو هغه وتا نو وټای شو بورې 500 روپۍ باندې تا نو وټای 1.5% نو څنګه ورته دې مطلب دا چې کاروباري شخصیت یا تاجران د ټیکس ورکولو نه یریږي کده غو طریقہ کار نه ورته مثلا ټیکس ورکو نه یی کاروباري شخصیت دي کنه هغه دکاندار چیری آسان تھیا پکار یہ خدا دے دیو
دا ټرن اوور ټیکس په کار نه دی چې دا بیا والی نن چې کوم مذاکرات دي یو فکس ټیکس ګور دا فکس ټیکس د دې نن څه باندې دی فکس ټیکس د دې په پندېش کال نه دی په هیڅ کوم لګیم فکس ټیکس والے دا فکس ټیکس مطلب دا دی چې فکس ټیکس والے یو دکان باندې اسلام آباد کې یو دکان دی هغه او په خور دکان کې فرق دی کنه صحیح خور کو مونږه مونږ باندې خو بیا ټی مهرباني شوه دی مونږ باندې دماکه وي مونږ باندې هر څه مصیبتونه یې زما دکان چې دی په خور اخر کو دکان چې دی هغه اسلام آباد لاهور دکان سره برابر خو نشي کېدی صحیح دلته کې دا سیمه چې کوم دا تر هغه غیر زپلی او دلته نقصانات ډیر زیات شوه دي تاسو خبره بالکل ټیک ته الیاس بلور سیب ډیره مهرباني د وخت را کولو کتون کو تاسو د خبرو وړاندو هم اوم د غرنګ دی الیاس بلور سیب هم او د مرکزی حکومتي چارواکو هم چې په دغه 11 نقطو باندې د راضی شوه دي او بیا په دغه چکم کاروباری سرگرمی دی دا با د سبانه بیا یوزل شروع کیږي پروگرام کې وړي شندمې وښوي دي د مینه پس رازو بیا د بلدیاتی انتخابات او ورسر پروگرام کې خبرې کوم جگتن کو مشرق لیڈز کے اوزل بیا ہر کلے خبر کو چے د انتخابی بلدیاتی انتخابات و وقت چکم دے غا ختم شو پا اگست میں اس کے اوس بیا چکم دے الیکشن کمیشن بار بار دغه کوشش کوي چے بلدیاتی انتخابات دی خیبر پختونخوا کیو چھ خطر سے پورے امکان نہ سرگندگی چ خیبر پختونخوا کی دغه بلدیاتی انتخابات اوشی زکہ چے یو طرف تا قبائلی ضلع ہم چکم دی اغا پا خیبر پختونخوا کی زمشیوی دی ام دغه رنگے بیا نیو حلقہ بندیاں بکی پدی کے ڈیر زیات وقت لگی ام دغه رنگ نور سے وجوہات هم دی وزیر اعظم عمران خان صاحب هم په دې اړه باندې احکامات جاری کړو چې زر تر زره دی بلدیاتی انتخابات خیبر پختونخوا کې وشي جماعت اسلامي هم دغه مطالبه کړی دا چې حکومت د ټال مټول نه کار اخلي او تر اوسه پورې انتخابات په خیبر پختونخوا کې نه کوي په دې اړه باندې خبرې کوو چې دغه سو وجوهات دي او تر کومه پورې بکیږي دغه انتخابات سټوډیو کې موږ سره موجود وي په دې موضوع خبرې کوي محمد فهیم صاحب صحافی دی فهیم صاحب تاسو ته پروګرام کې هر کلی مهرباني سلمان دا ته چې یو ځل بیا جماعت اسلامي دغه کو مطالبه وکړي چې بلدیاتی انتخابات ته وکړي شي خیبر پختونخوا کې خو تاسو صدا سي اثر ښکاری په نظر باندې راځي صوبایي حکومت خو چینجز هم را وستو په دغه قانون کې بیا هم صدا سي اثر نخ کاری په نظر باندې چې کېدې شي دغه انتخابات وشي بسم الله الرحمن الرحیم سلمان تر نه پله خبره خدا دا چې اخر دا اپوزیشن پارټیانه غواړي سو اول خو دې په خپل کلیر نه دي اول دې ځان کلیر کی او بیا غینه پست خبره او کی که جماعت اسلامی وی یا عوامی نیشنل پارٹی وی یا سبل جماعت وی د ټولو په دغه په خبر پرس کلب کې پرس کانفرنس کړه او دوی راغلی وو دا غینه بغیر دوی خپل بیانات جاری کړو په اسمبلی په فلور باندې ټول اپوزیشن دغه موجوده بلدیاتی چې کم نوې قانون دی یا نوې سیستم دوی راوړی دی هغه دوی ریجیکټ کړو چې موږ دا نه منو او دا اعلان کړو چونګا دې خلاف په خبر های کورټ ته ځو او تل هم خو په خبر های کورټ دی لا اغه سه دا اغه سټي اورډر ورنک یا دې کیس کمزور یا سه هم او اغه دې کې اغه کیس اغه سه مخ کې لا نړ اوس دی وی چې تاسو د دې خپل بلدیاتی انتخابات په ټایم وکړي آیا تاسو عمدغه نوې سیستم ایکسپټ کړی دی پہلا سوال خدا دے چې دوی دا نوې سسٹم منی نو بیا خو زړه خبره ختمه شوه او دوی مخ کې تلی شي بلدیاتی انتخابات کولې شي بل خبره دادا چې اپوزیشن جماعت چې کم دی وخت ډرو نه غټ اپوزیشن جماعت ته اکرم خان دورانی صاحب داغه مشر دی هغه دا جمعیت علماء اسلام دا غوی ایم پی اے محمود بیٹنی صاحب په دغه په خبر های کورټ کې اورټ کړي دی او دای ویلې دي چې په قبایلی سیمه کې خیبر پختونخوا حکومت الته کې بالکل انفراستراکچر نشته رې خلق تیار نه دي نو اغه ځکه کې انتخابات مکوي او پای باندې بیا په خبر های کورټ طرف نه سټي اډر جاری شوی او دغه اپوزیشن لخوا دار څه شوی دي آیا اپوزیشن په خپل خپل کې کلیر دی یا نه دا ما خپل سوال دا دي کای خپل کې بهرال یو سایت ته کلیر دی نه دی خپل چې کوم یو د پښو منګ لو بعد هغه لګیا دا شورو دا هغه وی خلکو ته بل سوی دن نه په پردو کې بل خبري کیږي بهرال د نوې سیستم ته ټول خوشاله دي ټول په دې باندې رضا دي چې کم کسان دی وخت کې مضبوط دي بس دغه مضبوطی بالکل دې کې فرق شته دی ګوره چې کوم یو غریب کس هو دا هغه د پاره او صرف ویلج کونسل لیول پاتې شو هغه بره لیول ته نشی راتلې نه خو خپل تحصیل ناظم نه تپوس کولی شي تحصیل ناظم الیکشن کول خو دا هغه د خوب نه بالکل اوه تر هغه دا امید نشی کولی چې اب تحصیل ناظم الیکشن کې هغه صرف او صرف هغه خلک چې چا سره پیسې وي تحصیل چیئرمین نه پاره هغه الیکشن کې دوه غټه حلقه دا چې صوبایي اسمبلی یا قومي اسمبلی څنګه په خور خبره مونږ کوو دا دوه قومي اسمبلو حلقو برابر به حلقه شي
نو دا غریب کس دوس کار نه دی اول یونین کونسل او غزه کې دا خنا خلق چګم دی د پاکستان تحریک انصاف د ان پی جماعت اسلامي خلکو دا عام خلکو نه هغه ماته خړلې دی بللې دی او عام خلک مخه تراغلې دی خو دا عام خلکو لار بنده دا هغه با زیات نه زیات د ویلج کونسل یا نیبرهود کونسل لیول پورې الیکټ کی دی شي او بیٹک تا کونسل چیئرمن ممبر به هم وی خو ناظم ایت جواب دی هغه سن دی ناظم چګم دی هغه سپین باز دی چاګړه کسرا دی هغه بهر سکول شي او ناظم به عام کس نی پیسے والا بھائی بہرحال تب خبر ہوگا الیکشن حوالے سرا اپڈیٹ دادی چے سرز اڑان دے دوشتم اکتوبر واندے کم چے دا خیبر پختونخوا کابینہ دا صوبائی کابینہ دا آگے اجلاس کے الیکشن رولز چکم دا لوکل گورنمنٹ تھی آغا او د فاټا حوالے سره کوم چې ایکس فاټا وا هغه ځای کې وو سلويخت تحصیلونه هغه وو سلويخت تحصیلونه دوی 15 ٹی ایم ایز دا هغه دوی اومنل چې دا 15 ٹی ایم ای وی دا هغه حلقہ بندی دوی اومنل چې بیا حلقہ بندی بهرال بعد کې بیا الیکشن کمیشن کوي نو دغه دو شیزونه هغه صوبائی کابینه منظور کړی دي او دا هغه نه پس تر اوسه پورې هغه کابینه منټس لوکل گورنمنٹ ډپارټمنټ ته نه دی ملو نن هم زه تلو ما نن هم 15 بجو پورې چې کوم افیشل ټایمنګ دی هغه پورې دا مګما بلدیات تا منٹس ندی ملو شوے بہرحال نوٹ چکم ڈسن شوی جائے منٹس ملو شوی دی خود دغا یو سپیسیفک فیصلہ چکم آوا چکم الیکشن رولز منظوری وا یا داغے حوالے سے کم نے فاٹا کا ایکس فاٹا وا داغے حلقہ بندی وا داغے چکم منٹس تھی اگر اس پورے لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ تا ندی ملو چکل پورے اگر منٹس ندی ملو آگے پورے لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ دے مانے مخ کے کار نشی کوے اگر اثار دے چکل اگر منٹس راشی نو بیا محکمہ بلدیات باؤنڈ دے چدی بہ نوٹیفیکیشن کئی اور چکم الیکشن رولز دی اب نوٹیفائی کئی اور بیا آگے نہ پس اگر الیکشن رول بدوی دی اور الیکشن کمیشن کے بجوا کئی فریم سے اپوزیشن خو پدی وانے اعتراض ہم کڑو ہائی کورٹ کی کیس ہم کڑو خو وزیر اعظم عمران خان صاحب چکل پیخور تراغلے او عدالت ور سره د لوکل گورنمنٹ منسٹر هم د غرنګ د لوکل گورنمنٹ ټول چکم مشران وی سره ملاقات کړي وزیر اعظم سه بهکامه جاری کړي چې دسمبر پورې د انتخاباتو کړي شي نو بیا والی صوبای حکومت دومره انټرسټډ نه ده ګوره دا خبره غټي ته تاسو اوکړه دا هو دا کمرو نه بار خبرې دي چې تاسو زر تر زر انتخاباتو کې او خبرو کوم مشرک لګولې هم چې کله وزیر اعظم دا حکم ورکړي د دسمبر نه اول اول د الیکشنو کې خو ممکن نو الیکشن هغه وخت کې دا پوسیبل نه دي د وخت کې هم چې کوم زمونږه ذریعہ دی یا چکم د لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ مشران دی دا غوی دا ونا چې مونږ پوره پوره کوشش ته چې مونږ را روان کال د روزې نه اول اول د الیکشن کو ول چې دا به اوس ک سنگ کابینه فیصله وکړه ګران کار هم دغه او چې کابینه د اپروول ورکی بیا نه پس لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ نوټیفای کوي دا ډیسیژنز چې کومل ته غستې شوی دی نو دا اغه نوټیفیکیشن جاری کول د لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ کار دی او تقریبا هفته نه بره او شو چې تر اوسه پوره غ ډیسیژن هم دی نه نوټیفای کړي چې وجہ صدا د دې حواله سره اوس پته نه لګي خو بهرال چې کوم دا ډیسیژن راشي دا به نوټیفای کیږي بیا به دا پس دوی دا خبره مخې ته وړي چې کوم لوکل گورنمنٹ الیکشن دی سلمان صاحب دی وخت کې غټ ګران کار دا دی چې کوم مشکلات دي هغه دای چې قبایلی سیمه کې به حلقہ بندی دوباره کیږي زموږ خیبر پختونخوا کې آلریډي حلقہ بندی شوې ده 3015 چې دی وخت کې کوم مین یونټ ته هغه دی ویلج کونسل او نیبرهود کونسل هغه مخکې نه ټاکلې شوې دي صرف دا هغه چې کوم 2017 کې مردم شماری شوی وه نو چې کومې علاقې کلیوالې وې خارې شوې صرف دا هغه دغه چینج کول دي سټیټس چینج کول دي دومره سره ګران کار نه دی او ګران کار چې کوم دی هغه د قبایلی سیمې دی هغه ځای کې به بالکل د زیرو نه کار شروع کیږي هغه ځای کې به د ویلج کونسل او نیبرهود کونسل حلقہ بندیا نه کیږي د پیښور د خیبر پختونخوا صرف پیښور کې د حلقہ بندیا مسله به چې کله د خو نوې تحصیلونه راغلي دي سلو تحصیلونه دي یو به سټی لوکل گورنمنٹ جوړیږي باقی تاسو مخامخ تی مردان نپټ آباد بنو ڈیرا اسماعیل خان کوہاٹ او منگورا آغا دے کہ بہ ہم سٹی لوکل کونسل وی خو باقی پورا صوبہ امک کا سرا چسنگ مخ کے وا امگا تحصیل ندی او ولیج کونسل نے بڑ کونسل دی دمرا کار دل تکشتہ دینا زیادہ تر کا چکم دے اپ قبائلی سیمہ کے دے کم چدا او قبائلی ضلع دی اوشپک سب ڈویژن دی نو آغا دے کہ بداکار لگ زیاد وخلی نو تقریبا دو نہ دنیا میاش چکم دی اب حلقہ بندے باندھنے لگی یو میاش بدا آگے چکم اپیلو نوی یا ختمولو کے یا داغوی خلق و شکایات ختم ہو کے پائے بہ ہم خامخا وقت لگی اور نہ پس پنزوس یا پنزہ پنزوس رضے و لگی دا الیکشن کمپین یا دا الیکشن حوالے سے کم سکروٹنی کی گی او ٹکٹونا جاری کی گی یا الیکشن پورا یعنی امید دے چھے بیا دا تقریبا تیر راروان کال کے یعنی کال دوزر شلم فروری یا مارچ میں اشکی اوشی دا گئندے فروری گرانا دا فروری گرانا لگی خو مارچ یا با مارچ اخر وی او غالب گمان دارے ہو چھے بیندشتم اپریل باندے روجا اخکاری لگیا چھے بیندشتم یا شپکشتم اپریل باندے روجا وی دا آغے نا اول اول کوشش دارے چھے دا روجے نا اول دوی خپل کار پورا کی چھے زمون سمرا کار ہم دے روزے نه اول دے برابر سر تو رسیا د اپریل پہلا نیم یاش ہفتہ شی یا دیم ہفتہ شی یا د مارچ اینڈ ولچ اس دے وقت تو گرے ک مونږ د پینزو یا د پینو یاش خبره
کو نو مونږ الریډی اکتوبر ختم کړی دی نو نومبر دسمبر دو میاشتې په دې کال کې دي او درې نیمې میاشتې جنوري فروری مارچ نه پس د اپریل هم تقریبا 15 ورځې پکاریږي د الیکشن لپاره نو دغه اپریل ته خبر رسی مارچ اخره یا د اپریل شروع کې دغه الیکشن زیات امکاندار چې اوب کیږي هوټلو ناولم دا خبره ده چې اوس د لوکل ګورنمنت ډپارټمنټ دغه چې کوم الیکشن رول دي دا نوټیفای کی دغه نوټیفیکیشن جاری کی او دغه لپاره مهم کاردار چې صوبائی حکومت دې چې کوم کابینه فیصله کړی دا دغه میټینګ پوینټس د لوکل ګورنمنت ډپارټمنټ ته لګي فهم سی د لوکل ګورنمنټ په نوم باندې دغه محکمې د لپاره د ټول ډپارټمنټ د لپاره د صوبائی اسمبلی نه کال 2019 او شلم بجټ هم پاس شو دا بجټ پاس کیږي ګوره د محکمې بجټ خو یو خو دی اخو لګي زاري خبر دا محکمه دا خپل کار جاری ساتي صرف آی کې دا بلدیاتی نمائندگان نه دي لوکل ګورنمنت ډپارټمنټ کې او ډیولپمنټ خبره کوم لوکل ګورنمنټ ډپارټمنټ کې ډېر شیزونه نور هم راځي لوکل ایریا اتھارټیز چې تاسو سمرا هم د وخت کې په پوره خیبر پختونخوا کې نه لوکل ایریا اتھارٹیز دی پیخور دے کوہاٹ دے کرک دے مردان دے یا سوات دے یا ایبٹ آباد سیٹ راضی ٹول چکم یوزے کی ٹول لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ سر راضی لوکل گورنمنٹ دے سر کار لری اگے سرا سرا منگورو چکم سمرا ہم ڈیولپمنٹل کار در خپل یو پلاننگ سیل ہم دے اگ خپل ہم کار کئی تقریباً دا گشپگ ارب پورے یا اربن ڈیولپمنٹ دا پیخور اپ لفٹ منصوبہ دس ارب روپو اگ ہم دگا ڈپارٹمنٹ گوری لگیا دے ہم دگا ایگزیکیوٹ کئی لگیا دے بیا ڈویژنل ہیڈ کوارٹرس ہائی اسکول ہائی اسکول دی اگا کار کی لگیا دے پیخور کے دگا چکم رنگ روڈ مسنگ لنکس تے دا جوڑ لگیا دی پی ڈی ایس اسو مخامخ تے غسنگ کار کے ٹول چکم دے لوکل گورنمنٹ کے راضی تا چکم دا بجٹ خبر کوے اگے بیسیکلی بلدیاتی نمائندگان نو بجٹ تے کم چے شپک سروے ارب روپے دے ما تن لگی چ دغه پیسو کے بسن سے جاری شی گران کار دے کله بجاری کی خبردار کہ الیکشن اوم شی الیکشن تاسو په اپریل کې اوم کې نو مئی او جون دغه دو میاشتې پاتې کیږي هغه وخت کې د خیبر پختونخوا حکومت د خپل ځان له حالات د سیوی چې دوه نوی بجټ تیاری دومره کار وکړي امید مونږ درل شو چې خیبر پختونخوا حکومت د سنه سره جاری کی ټوله خو بالکل ممکن نه ده چې ټوله پیسې بول اور کی نیمه هم ګران ده خو دغه امکان مونږ کولی شو چې څنګه هر کال چې کم ای ڈی پی وی هغه سلور حصو کی وی نو یو چې کم قسط کم از کم هغه ته جاری شي او یو قسط هم ډېر غټ قسط سره پاسا یو لسنیم ارب روپے جوړیږي کریږي که دغه پیسې هم ولا ورکړي بیا هم غټه خبره ده چې دغه پیسې جاری کی نو بیا را روان کال کې وجه دا نان لیپسیبل فنڈ دی دا بل کال کې هم بلدیاتی نمائندگان استعمالول شي او چې کم نوی سسٹم دی تاسو کتلې هم دی چې غټ ډېر زیات کمپلیکیټډ دی چې کوم بلدیاتی نمائندگان راضی به هم ای بخپل ون لائنر په تور بجټ نشي پروف کولې هغه بخپل پورا بجټ تیاری چې هغه کم کم منصوبې کول واړي بیا هغه منصوبو ائډنټیفیکیشن بیا هغه باندې کار کول بیا هغه تخمینه لاګه دا هغه پی سی 2 جوړول بیا نه پس پی سی 1 جوړول دا هغه اپروول لغستل نو یو پروسس ډیر زیات به وګدوي نوې سیستم د پاره هم بالکل چې څنګه صوبائی حکومت کار کوي صوبائی چې کوم کابینه کار کوي یا صوبائی محکمه کار کوي د قصبه دوی هم دا کار کوي او صوبائی گورنمنٹ تاسو تقریبا اویا کال شو چې دا چلی کی لګیا دی نو اخوا ته اویا کال یو زوړ بیا هم د کې خبره پاتې راځي سر تندرسي سر ډپارټمنټ چې کوم ډپارټمنټس منسوبیا سر ته اونرسي پاتې کیږي او بل خوا ته بالکل نوې سیستم چې دا غي یو سورزي شوی دی نو د کې مخا مخا دا مسله مخه تر راځي نو د کال کې پیسې مې راځي لګا متا ممکن نه ښکاری ګران ښکاری لګیا دا بچت کوي وړ فیم سے پیسې چې وینو بچت بو کی کنه دا خو صرف الوکیشن دی الوکیشن مطلب چې به اوس نمائندگان ونه دغه پیسې به ورته شرط نه بل مخکې جاری شوی دي مخکې هم نه جاری شوی ګوره بلدیاتی نمائندگانو د پاره چې کم 30% ای ڈی پی دا تاسو کو دا قانونو ګوره نو ډېر خپل طریقې سره دوی اوشید لیکل دي چې 30% الوکیشن مختص کول دی ورکول دوی باوند نه دی دی با پیسې مختص کی چې جی مونږ بتاسو لا شپږ سلويخ ارب روپے درکو بس د دې کار پوره شو قانون باندې عمل درآمد پوره شو مخنه واړم کال په اخره کې دوی په شپږ سلويخ ارب روپے کې یو روپے هم ورن کی نو هیڅ مسله نشته دی قانون دا وای چې تاسو به الوکیټ کاوه او هغه دوی الوکیشن کوي ک قانون دا ویل چې تاسو دا پیسې به ورکوي نو بیا دوی ګیردل خو دوی ځان ته کار آسان کړی صرف الوکیشن ته خبره پاتې کیږي ورکول به کیس کې حساب کتاب نشته رہے نو بلدیاتی انتخابات هم داسې ښکاری چې مارچ اپریل کې به کیږي بیا رمضان وي بیا نه ښکاري چې دا کوم بجټ مختص شوی دی نو یو میاشت کې به بیا څه بجټ ورکول کیږي فهم سے د حلقہ بندیان به خصوصا کدغه حواله سره مونږ خبرو کو نو سپا قبایلی ضلع هم خیبر پختونخوا خاصه لري دا ټول سیو صوبه ده دګ بیا نوی حلقہ بندیان کیږي د حلقہ بندیان به مکمل څومره وخت تاسو په خیال باندې والی چې زر تر زر مکمل کړی شي ځکه چې الیکشن کمیشن خو وايي چې مونږ ته ناراضي مونږ ته سره نوټیفیکیشنز مونږ بار بار غي ته وایو لوکل ګورنمنت ډپارټمنټ ته چې په دې باندې کار تیز کړي ګوره الیکشن کمیشن روان کال په مونږ ګورو نو تقریبا جنوري فروری کې
اغوی پہلا ځل دا خبره کړې وا چې 700 بلدیاتی نظام په اتشتم اگست باندې ختمي کې لګیا دی او الریډی خیبر پختونخوا حکومت دا اناؤنس کړو چې موږ به دا سیستم چینج کوو هغه ټایم خیر خبر روانه وي وزیر اعظم صاحب دا خواهشو چې پورا ملک کې موږ یو سیستم راوړو سندھ کې بلوچستان خیبر پختونخوا او پنجاب کې خیبر پختونخوا کې سیستم الریډی موجود و اغه کې هم دوی چینجز خبره کوله پنجاب و سرا ساده په رضا شو ول چلته کې هم پاکستان طریق انصاف او بلوچستان هم رضا او خو سرا سند نو رضا بیا مون ګورو چې د پنجاب کم وزیر بلدیات او اغوی اغه وخت کې نیب اونی ول او اغوی بیا هلکه بندیان وکله پوري شي هلکه بندیان کم اس کم درې میاشت تخلي دونی مون درې میاشت ټایم باخلی اغه خو اوس ممکنه نه ښکاری تاسو ته که سبا را کار شروع کیږي بل ورځ نه کار شروع کیږي 1 نومبر د جمعې ورځ دا د جمعې ورځ دوی کار شروع ک نو تاسو ویلې شه چې جنوري اینډ پورې الیکشن کمیشن حلقہ بندیانو سسٹم ټول کار برابر کی صحیح ډیره مهرباني فهیم صاحب د وخت را کول چرالی استودیو کې مام کې شرکت کو کتون کو نخ کاری چې آینده درې سلور میشتو کې دغه انتخابات وکړي شي خو بیا هم لوکل ګورنمنت هم دغه رنګ الیکشن کمیشن لګیا دی په دې اړه باندې کار کوي او دې کال ته خو ممکن نه دا څنګه چې فهیم صاحب ویل چې دغه انتخابات وکړي شي ځکه چې ټیکنیکل ډیر زیات مسلې دی او بیا بل کال ته وکړې شي چې دغه انتخابات کیږي او کنه او دغه فند بس کیږي چې کوم د صوبایي سملینا پاس شوی دی پروګرام کې وړي شان دمي وښوې دی د مینه پس راځو بیا د بچا خان یونیورسيټي حوالی سره پروگرام کی خبری کو جکه تون کو پروگرام کې اوزل بیا هر کله باچا خان یونیورسيټي چارسده کې د ایم فل د اګریکلچر طالب علمانو لپاره د ایم فل داخله اناونس شوی او دغه د پستا چکم دې تقریبا یو شمیر سټوډنټانو یعنی طالب علمانو دغه داخلي اوکړې پاغه کې ته کسانو نمونه چکم دې هغه فائنل شو او دغه رنګې 12 نمونه په دغه لیست کې راغلی وو هغه د پستا یونیورسيټي د اتو کسانو ته هم یعنی اتو طالب علمانو ته هم دغه اډمیشن چکم دې هغه واپس کینسل کړل او دا وایي حکومت چې اغه سره کوم کوټه واغه د لس کسانو او اتو کسانو سره فیسونه جمع کړي دي دوه کسانو نه دي جمع کړي لہذا دا اتو کسانو به هم فیسونه واپس کولې شو دي کالتا نخ کاری چې د اګریکلچر والا ډپارټمنټ کې ایم فل واپس شروع کړی شي دا څه مسله ده په دې ټیکنیکل وجوهات سي په دې اړه باندې به خبرې کوو د باچا خان یونیورسيټي مشر سره هم د غرنګا طالب علمانو سره چې غي بوس مخ کې س کوي آیا غي خپل کال ضایع کوي کنه د غرنګي بل چرته بده ایم فل د پاره پیسې جمع کوي دغه 12 کسانو نمونه چکم شاډل شي نو هغه کې دغه سلور کسان یا درې کسان ول چکم دې اغا ډراپ کړی شي دي دغه سټوډنټان بوس کوي د دغه ایم فل چې چا داخله کړی و او غي توس واپس وینا شي دي خپل پیسې با درې سلور جو کې واپس دی تا ریفند شي په دې اړه باندې خبرې کوو دا وخت مونږ سره د اغه ایم فل یو طالب علم چې چا داخله کړی و سمبل علي مونږ سره ټلیفون لاره موجود دی سره په دې اړه نور خبرې کوو چې اوس په غي مخ کې څه کوي ولې دا اډمیشنز کینسل شو سمبل علي تاسو ته پروګرام کې هر کله مننه جی دا راته وایي چې تاسو سمره کسانو داخله کړی و ایم فل تا او یونیورسيټي انتظامی تاسو ته سوي چې ولې اتو کسان ډیر زیات تیم فل لپاره لس کسان پوره کېدل ضروری و مونږ تقریبا 12 کسانو اپلای کړی و دا ایم فل د لپاره او هغه کې دې چې کوم دې اتو کسانو فی سبمیشن کړی دي باقي چې کوم 4 کسانو هغه وی چې مونږ انسټالمنټ کې او کو ذکر چې د دې فیس انتهایی سی واو جی 45,420 د دې فیس نه ایو چې انسټالمنټ کې نو هغه وی چې ته چې مونږ تاسو لګ مطلب ډیر په لګ ټایم راکې خو دې نه منل حالانکه دې مونږ ته هم ویته مونږ په 20 تاریخ باندې زمونږ ټیسټ شو اینه پس 27 باندې مونږ یو نسیسر انرول شو باقاعده مونږ ته کارډ ایشو شو باقاعده مونږ ته کلاسز ارینج شو دونی می میاشه پس دې ما ته اوس وشه تاسو اډمیشن کینسل دی دا په کوم رولز کې دا رشتہ تاسو ما ته دا صرف وایز هم دا ویل غواړم چې مطلب 8 سټوډنټس یو جی مطلب اوس مونږ 8 چکم دی پرمننت مونږ دې سره اډمیټ یو نو انرول یو نو باقی تاسو ما ته دا وایز تاسو هغه دوو یا سلور نور سټوډنټانو سره خبرې اترې شي دی ایسو چې مونږ ولې داخله ونه کا اغه وی چې مطلب فیس دې سیوا دي او موږ سره د غریبي د تاسو خو پته نن سبا خو پیسې پیدا کول مسله ده اغه وی چې موږ انسټالمنټ کې خبرو کو وی سي سره خو وی سي د صاحب چې کوم دي اغه دا خبره مني نه ایس کنډیشن یک دي نه دې وجه نمنګ اته سټوډنټ پات شو اوس موږ ته وی چې تاسو کینسل شو تاسو او نن موږ ته نوټیفیکیشن افټر دای منت موږ ته دي او نوټیفیکیشن نو کو چې تاسو کینسل شو وای جی جی
نو اس په مخ کې تاسو څه کوي؟ تاسو بیا وایي چانسلر صاحب سره په دې اړه باندې څه خبرې اترې ونه شوې؟ وایي چانسلر ته خو مونږ نن مونږ چیرمین نه لاړو، بیا مونږ ویزې تلل کوشش وکړو، نو ویزې سره خو ملاوېدو سو امکانات نشته. ولې هلته چې لاړ شو چیرمینانو سره خبره وشوه، خبره ختمه. ولې ویزې مونږ ته ملاوېږي نه؟ مونږ ته فیس بای فیس خبره وکړه تاسو که نه، چې مونږ چې تپوس وکړو چې ستاسو سمیسټر رولس کې کوم ځای لیکلی چې ته به ټین سټوډنټ اله ایم فیل یا په پروسپیکټس کې پرېږده. ته ماته ته ووایه اډورټایزمنټ تا ویستې، تا هغې کې مونږ ته شو کړي دي زه به دونه سټوډنټ اله ایم، دې نه کم نه اله ایم زیات نه اله ایم. صحیح. نو تاسو ته اوس خپلې پیسې کله واپس کیږي؟ مونږ دیوی چې ویدن 3 ډیز تاسو واپس والی. نو دا خو اصل خبره نه ده، اصل خبره ده زمونږ کال ضایع کیږي، زمونږ فیوچر سره دی لوبې راغشتې دي. صحیح. ډېره مهرباني سنبل علي، کوشش به کوو چې مونږ اوس د باچا خان یونیورسټي وایس چانسلر صاحب سره هم خبرې وکړو چې هغوی ولې سټوډنټانو سره طالب علمانو سره نه ملاویږي، او دغه مسله به هغوی اوس څه کوي، اوس داسې ټیکنیکل وجه وه چې هغوی دغه چې کوم اډمیشن و یا داخلې وې دی ته یې کینسل کړو. تقریبا سنبل علي چې څنګه خبره وکړه چې دوه میاشتې پیل هغوی خپلې پیسې جمع کړې وې، نور چېرته یې داخله نه وکړي، هغوی خو په دې تمه چې په دغه یونیورسټي کې د دوی داخلې وشوې او بل چیرته وته د تلو ضرورت نشته دی. بلخوا د فیمیل ته خو زیاتر دغه مشکلات راځي د تلو او راتلو. دا د 400 طالب علمان دي، نو دوی ته دغه یونیورسټي چې کوم دی هغه لنډه پرېوته دلته خپلې داخلي کړي. او نن چې کوم تاسو په سکرین باندې نوټیفیکیشن وینئ، دا د یونیورسټي انتظامیه لخوا جاري شوی دی، او په دې کې ورته لیکلي شوي دي چې ویدن 3 ډیز یعنې درې هغه ورځې چې کوم کې یونیورسټي وي چوټیانې نه وي، هغې کې به دوی ته خپلې پیسې واپس ریفنډ شي. او یونیورسټي دوی ته ویلي وو چې تقریبا لس طالب علمان به د ایم فل دپاره اخلي، دا د اګریکلچر ایم فل چې کوم دی هغې دپاره، او لس تنان برابر نه شو، درې څلور طالب علمانو سره پکې پیسې نه وې. هغې انسټالمنټ په اړه باندې خبره کوله چې یونیورسټي دی ته انسټالمنټ څه طریقه کار وضع کړي. بلخوا دغه سنبل طالب علم دا هم ویل چې وایس چانسلر یا انتظامی سره هغوی نه دي ملاو شوي سو وجوهاتو په بنیاد باندې، او دوی سره چې کوم دی نو ځکه خبرې اترې ونه شوې. او اوس دوی هم حق حیران دي چې دوی کوم طرف ته لاړ شي او څوک یې خپل اډمیشن دپاره. دوی دوه میاشتې مخکې چې کوم دی هغه دغه خپلې پیسې جمع کړې 45,420 روپۍ د دې فیسو، او هغه چې کوم دی دوی د ایم فل دپاره جمع کړې وي، او هغه ورته داخله اوس نه ملاویږي. نو دوی به اوس کوم لار وي، دوی به کوم طرف ته ځي؟ د دې جواب خو به ښه چې کوم دی هغه د یونیورسټي انتظامیه ورکولی شي. مونږ کوشش هم کوو لګیا یو چې د یونیورسټي انتظامیه سره وایس چانسلر صاحب سره سکلین نه کوي سره چې کوم موجوده وایس چانسلر د باچا خان یونیورسټي هغوی سره رابطې کولو کوشش کوو. دې نه وړاندې هم پروګرام نه وړاندې هم مونږ سره ای سره خبرې اترې وشوې. دا وینا وه چې هغوی ته آرډر و، هغوی ته احکامات جاري شوي چې دی چې کوم دی نو هغه کړی چې لس طالب علمان به دوی اخلي، هغې به کیږي. خو اوس یونیورسټي داسې هم نشي کولی چې آیا دوی سره دومره هم وسایل نشته دی چې دغه اته کسان ایم فل ځان دپاره دلته کې دوی ته داخله ورکړی شي. په دې کې زیاتره چې کوم دی نو هغه د غریب کورنۍ سره تعلق لري، دوی سره چې کوم دی پیسې نه وي انسټالمنټ کې، یعنې په قسطونو په ذریعه باندې به دوی خپلې د داخلې پیسې جمع کولو. یونیورسټي انتظامیه دې ته هم نه ده تیار چې دغه طالب علمانو تا څنګه چې سنبل علي په خپلو خبرو کې وویل چې هغه نه ده تیار چې دوی سره په دې اړه باندې خبرې اترې وکړي، کینی ورسره اوس د دغې مسلې حل راوباسي. بهرحال دغه اتو کسانو چې کوم پیسې کرس کور کړو او کنه ورسره وي خپل پیسې جمع کړي وي، هغه ورته اوس داخله نه ملاویږي. نو دا غي قصور څه دی؟ دا غي ګناه څه ده؟ او هغه ګناه صرف دغه ده چې دلته کې په پچا خان یونیورسټي کې دا دغه لپاره وي چې دوی د بي اس هم دلته نه کړی دی، او دلته ورته لنډه داخله ملاو شي ځان لپاره یو سهولت کتو، او هغه ورته اوس ور نه کړی شو. لهذا هغه دا حق هم جوړیږي چې د یونیورسټي انتظامیه نه دا پوښتنه وکړي. مونږ هم بار بار کوشش وکړو د یونیورسټي انتظامیه سره، خو هغه رابطې کول کوشش ورسره نه کیږي. کېدای شي څه نور څه داسې مصروفیاتي د هغې په بنیاد باندې نه کیږي. میډیا سره هم چې کوم دی هغې خبرې نه کول غواړي، حالانکه د پروګرام نه وړاندې مونږ په دې اړه باندې سکلینګ نه کوي. سره خبرې هم وشوې چې هغې ویل چې مونږ به تاسو سره پروګرام کې خپل موقف هم وړاندې کوو، خو بهر هغې اوس یو ځل بیا انکاري شو. مسله بیا هم د دغه اتو سټوډنټانو ده، د دغه اتو طالب علمانو ده چې هغې اوس کوم خوا لاړ شي او چاته خپل فریاد واوروي. دا د یونیورسټي انتظامي ذمواري جوړیږي چې د دغه طالب علمانو اوس مسله باندې حل کړي، او دوی چې کومې پیسې جمع کړي وي هغه خو واپس کول یا نه واپس کول ځانته یو خبره ده. خود دا اتو کسانو ته اوس اډمیشن پکار دی، او د هغې مطالبه هم کوي. کتونکو د نن پروګرام مو ختم شوی دی، د الله په امان.